السلام علیکم. سوات کې یو 2 ورځې مخکې ډېر یو افسوسناک کار شوی و، خو ښه وه چې بروک پولیس ورسېده او هغه کسان یې گرفتار کړل. واقعیت دا وه چې په بریکوټ کې ناګوپه به یو علاقه یي، په هغې کې د یو 70 کالو سړي ته د 14 کالو ماشومه واده کوله چې کوم په 6م کلاس کې سبق وایي. دا خبره چې کله سوشل میډیا باندې چوته شوه نو پولیس اکشن واغستو او هغه سړی نکاح او ګواه درې واړه یې گرفتار کړه او اوس تحقیقات روان دي. دا سړی چې دی دا 7 کالو د 8 بچي دي او نوسان وسیم دي او ډیره د افسوس خبره ده. د دې جینۍ پلار لا دا خلک وایي چې 10 لکه روپۍ هم ورکړي دي. نو د دې مختلف عوامل کیږي، غربت کیدی شي یا د جینۍ دا پلار قرضدار و ځکه یې پکې دا لور ورکړه، یا اکثر په دې پښتنو کې چې کله جګړې وشي نو د سورې په نوم ماشومان جینکۍ د روغې کې ورکوي چې ژوند وله تباه کړي. دا معاشرتي برایانې به هله ختمیږي چې اویرنس راشي. دغه پلار لکه زه به څه ووایم، اوس د هغه د حالاتو نه یو خبر، خو ډېره د افسوس خبره ده. جینۍ یو انټرویو په دې سوشل میډیا ده، ډېره ګبراو ده. هغه وایي چې سکول نه رالم، وړو راله مبارکي راکوله چې ستا واده دی او نکاح دی ده. نو دا ډېره د افسوس خبره ده. داسې واقعیات چې ستاسو غیر چاپېره په معاشره کې کیږي نو فوري پې اواز چوتوئ. دې ته مه ګورئ چې څوک به خفه شي، دښمني به درسره وکړي. دا ماشومان ګلونه دي او دا زموږ مستقبل دی. کو دغسې کیږي د دوی سره دا ظلم د هر چا په کور کې، نو د هغې مخنیوی پکار دی. او 1 کالو مشر باندې به زه په ډېر مهذب الفاظ کې لعنت ووایم چې ستا 8 بچي دي، نوسان وسیدي دي او ته د یو 14 کالو ماشومه چې ستا د نوسۍ برابر وي، ته هغه نکاح کې د 10 لکو روپو لالچ د هغه پلار له ورکړی، نو په تا د یو 1000 بار لعنتي. دغسې خلکو مخنیوی پکار دی، پولیس له بر وخت اطلاع پکار ده او داسې معاشرتي برایانو خلاف عوام له اواز چوتول پکار دي. امید لرم تاسو به دا ویډیو خوښه شوي. کو ویډیو مو خوښه شوه کمنټ پې وکړئ او ډېر یې شیر کړئ چې خلکو ته پته ولګي چې داسې واقعیات کیږي نو فوري پولیس له اطلاع ورکول پکار دي. سوچ پې وکړئ، په سوچ کې څه ګناه نشته.